نومې چې موجود په ټکي ټکي کې دیتا نه وي زه هغه غزل د دیوالونو اشتیار ګڼم. د علل صاحب په دې شعر باندې چې د تعارف محتاجه نه ده، نادر خان علل صاحب د لکي مروت د سیمې یو ځلېدونکی ستوری، یو نوموړی لیکوال را سره موجوده او د دوو کتابونو مصنفو چې ډېر یو لوی نام لري پښتو ادب چې، او هغه ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایم او خواست ورته کوم چې تاسو سره خپل کوشلی او په زړه پورې کلام شریک کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. غزل نه مخکې یو څو شعرونه چې دومره دروند و د قلم او د بیان کار، دومره دروند و د قلم او د بیان کار، لکه بار می چې په سر وي د جهان کار. فن د چا قلم د چا او لاس د چاو، فن د چا قلم د چا او لاس د چاو، چا د کار په رنګ ونکړو یو آسان کار. غزل ده چې زه دروغجن یم او که ته یې بې وفا جانانا، چې مو دې تورو شپو ته رانه وړه رڼا جانانا، او دا تږې سترګې مو چا چا سره چلور نه کړلې، دا تږې سترګې مو چا چا سره څلور نه کړلې، موږ په دې ټول عمر کې ته نه کړې پیدا جانانا. اوس په چې ځان ته او که تا ته دعاګانې کوو، چړون ګزار دی د ستم نشي خطا جانانا. اوس په چې ځان ته او که تا ته دعاګانې کوو، چړون گزار دی د ستم نشي خطا جانانا. او لدا خبر یو چې روان یو په سفر د مینې، لدا خبر یو چې روان یو په سفر د مینې، لدا خبر نه یو چې تشولې د چا جانانا. او شعر ده چې ستا محبت مو دې هم سیال ستا د شایست ساتلای، ستا محبت مو دې هم سیال ستا د شایست ساتلای، چې ټیټې سترګې درته بیا نه یو سبا جانانا. او موږ روان شوي یو په ورکو پسرلیو پسې، موږ روان شوي یو په ورکو پسرلیو پسې، په موږ پسې کوه یوه نیمه دعا جانانا. موږ روان شوي یو په ورکو پسرلیو پسې، په موږ پسې کوه یوه نیمه دعا جانانا. او شده چې پاتې سلامت شولو گریوان د علیل، شده چې پاتې سلامت شولو گریوان د علیل، ګنې په مینه کې څه څه نه وي روا جانانا. ډېره مننه.